نن چونکه دغه ورځ سپیشل منویږي د بریسټ فیډینګ حواله سره د مور شوده حواله سره الله تعالی چې کله یو نظام کیم جوړ کړای دی دغه نظام خلاف میشته پشاردو انسانونو ته چې میج نسی لکه سپوز یو بشای چې کله پیدا کیږي دغه رزق انتظام خدای پاک د مور د بدن نه کړی اپ کیم فارم کې چې مور شوده بریسټ فیډ او بریسټ فیډ دمره ضروری دی دی وړی کی بچی د پورا چې کلا پیدوشي او ور کول ها زر نظر پچار دو چې څنګه پیدوشي چې ډایرکټ ډایرکټ د مور خپل لاغه بریسټ فیډینګ باندې سٹارټ کو او ټیم نه کو پکې ډیلی درې ورځې سال ورځې دغه چې کلا ډیلی شي چې نه ور کوي اول شو د چې دا ټیک نه دی عادي بیا ورستا شو د کام شي دا ډیر ضروری شی دی او اکثره دا یو فیشن جوړ شوی دی چې مان دی خپل بچون ته خپل شو د نه ور کوي بیا پلور درې می آرټیفیشل شو د کو یو قسم بلکې سم ډېر ګرون دي په 1800-1500-2000 باندې یو ډبای میلاوي شي نو په یوه هفته کښې نه کېږي دا غریب اکنامیکلي هنډرډ زیات نقصان ته سیک شي یا پلور په چار دو چې مور خپل شوده ویر کوي خپل شوده ډېره فایده دو لکه ویسا پرې الټرنیټ چې مکیم ذاتي اکسپیرینس دی او قدرت داس دی چې د الله تعالی خپل کیم شوده مور شوده نه متن نمول بدل یک یو شای هانه شته چې کیمه کمپنۍ ولا وخلې یا د غو یا د وزې ا د مور د شوده برابر نه دي امور شودک شه ډیر طاقت آی یو خو صرف سمپل خواروک وی خواروکو چلو اگر ډا ډا کشی د آرټیفیشل نه خو نه امور په شودک شه ډیر شای نه دی سپوز د امور شوده نه د تخواروک هم ملاو شي نیوټریشن دای پکشه انټی باډیز وی پکشه اواڑی کې بچای دی بیماری نه وسوتی وټامین ای پکشه شتا چې ا دې گروت او دې ډیر شای پر زوري دی او چې کیم د امور شوده ور کوي ا بچی دماغ هغه چې څومره تیز وی دماغی گروت یې ډیر شوی منټلی او فزیکلی او بنسبت هغه بچی نه چې کیم تامیج آرټیفیشل کوي آرټیفیشل یو همیشه په داستی نه وي پیسې یو په غادرې می په شوده بلور ته بار بار دای په داستی نه وي الټیو ورته لاګي و ډاکټر ته بیا یې هغه د دوایي خرچه ګوشي وي هغه ټریول خرچه ګوشي وي او سیمپل حال یې دا دی چې خپله مور د خپل بچی ته شوده ورکوي دغه بچی ته هیڅ تکلیف نه وي په صحت و شوي بیماري جنا او ګروت به نارمل روان وي او دویمه فایده د دغه الټرنیټلي مور ته هادو مور ته دا فایده دو چې هغه بریسټ کینسر نن سبا په دنیا کې ډېر عام دی او چې کیم مور خپل بچی ته خپل شوده ورکوي هغه بریسټ کینسر چانسز ډېر کم وي بلکې ویسا پرې مور ډېر په خپل لایف شي یو بریسټ کینسر پیشنټ کتلی دی دلته په پاکستان شي او بهر ملکي نه کښې ډېر زیوته ویلې چې هغه بریسټ فیډینګ نه کړو خپل بچیون ته دا چونکه دوه ټرمز دی چې یو خو ابسلیوټ بریسټ فیډینګ دی چې چه مهینې پرې د پیدایش نه وخله چه مهینې پرې خپلې مور شوده نه علاوه نور هیڅ نشي ورکولی لکه نور غذا اکسټرا نشي ورکولی یا ماړی دو یا لیګ دی یا پلونکای شی دی بسکټ تی بیبی بسکټ تی چه مهینې نه بعد بچی ته مور د شوده نه علاوه علاوه اکسټرا غذا سټارټ کولی شي چې پاک شي کیم شی مناسب ښکاري چې دته یا الیګوندي یا آرټیفیشل فیډ یې ورکړه یا میوه داسې پاستې کیلې میلې ورکړې یا ماړی ورته پسته کړه ویرې کړه خو چه مهینې پرې په هیڅ صورت یک یو شی نشي ورکولی سیوا کچیر ډاکټر ایڈوائز کو آرٹیفیشل فیڈ بیا خو ٹک شوا آرٹیفیشل شودہ مور شودہ لازمی دی چھ مہینہ اور چھ مہینے نہ ورے بیا آر سور کوائی شی تو ٹو ایئرس پرے اور تو ٹو ایئرز نہ بعد بیا مور مرضی دو چاہ خپل شودہ کنٹینیو کا مرضی سوتل سوتلا شی خو ٹو ایئرس پرے شودہ پچار دی پگنا بعد بیا مانے کو